আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। আব্দুল খালেক তৌহিদিয়ার সালামুন হারালি গলি او د سلام نه ورسته لیکلی چې زه یو پښتنه لرم. پښتنه مې دا ده، که یو سړی ووایي که زما کار په همدغې افته کې دننه دننه وشه، نو زه به د الله رب العزت د رضا لپاره یو مال ذبحه کوم. نو اوس که د دې سړی کار وشي، مال به ذبحه کوي، او که کار یې ونه شي، نو بیا هم په دغه سړی باندې مال ذبحه کول لازم دی او که نه دی لازم. او بله دا چې ستاسو خپرونه 12 بجې د ورځې ولې نه وي. قاری صاحب محترم یو مطلق نظر دی، او یو هغه نظر دی چې هغه معلق وي تر شرطه پورې. چا نظر وکه چې زه به د جمعې په ورځ، د هفتې په ورځ، یکشنبې په ورځ یو پسه د الله رب العزت رضا لپاره لالو، اما هغه نظر چې معلق وي تر شرطه پورې، هغه دا دی که الله مې دا کار وکه زه به دا مال ذبحه کوم. نو که هغه کار یې وشه، د مال ذبحه کول په ده باندې لازم دی، او که هغه کار یې ونشه، د مال ذبحه کول په ده باندې لازم نه دی. فقهاو دا مسئله په خپلو کتابونو کې په تفصیل سره څېړلې ده. فقها لیکي د نظر واجبوالی چې کله په کوم کار پورې مشروط شي، نو د شرط له موجودګۍ نه مخکې مشروط نه واجبیږي او نه ادا کول صحیح دي. تا نظر وک که مې په دغه غافته کې الله رب العزت دا کار وکه زه به یو مال ذبحه کوم، نو تر څو دې چې هغه کار نه یې شوی، د مال ذبحه کول په تا لازم نه دي. او که تا د کار د کېدلو نه مخکې مال ذبحه که او وروسته د کار وشه، بیا هم په تا باندې ذبحه لازم ده. نو فقها لیکي د کار له کېدو نه مخکې د نظر په ادا کولو سره دا غاړه نه خلاصیږي، او نظر به دوباره ادا کوي چې کله یې هغه کار وشي. ابن عابدین شامی پر رد المحتار کې دریم جلد کې اویایم صفحه کې مطلب فی احکام النظر پغه کې لیکي، بخلاف النظر المعلق فانه لا يجوز تعجيل قبل وجود الشرط. او همدا مسئله بدایع و صنایع په پنځم جلد کې درې نویم صفحه کې کتاب النظر کې، او بحر رایق په څلورم جلد کې لومړنی څلورم جلد کې 201 نیم صفحه کې په تفصیل سره څېړلې ده. غواړم چې دلته یوه بله مسئله هم واضح کړم. یو چا نظر وکړه که مې الله رب العزت په همدغې افته کې مریض ته شفا ورکړه، یا مې دا کار وشه زه به یو پسه یا یو غوایه حلالوم، هغه کار یې وش، هغه پسه او هغه غوایه ذبحه که، اوس په خپله د همدغه څاروي د غوښې نه خوړلی شي که نشي کولی؟ نیشی خوړلی. فقها لیکي نظر شوی شی واجب التصدق وي، او د مصرف ځای یوازې فقیران او مسکینان دي. نو د دې لپاره له نظر څخه نه غنیان څه خوړلی شي، او نه پخپله نظر منونکی څه خوړلی شي، اگر که دا پخپله نظر فقیر هم وي. علامه حسکفی رحمه الله دا مسئله پا در مختار که پا پینزم جلد که دریس و دریم صفحه که، او علامه کاسانی رحمه الله پا بدایه و صنایه که پا پینزم جلد که اتش پیتم صفحه که، خلاصت الفتاوه تلورم جلد که دریس و شلم صفحه که پا تفصیل سره څېړلی ده. پا تشو ده خپرون بیازلی ده دین هم زه خبر نوم، خود سو رزی وروست زه خبر شوم د رادیو اداره سرم داستون زه شریک کړه، نو هغو را سره وعده کړي چې انشاءالله بهترین وقت به ورته ګوري، او په هغه وخت کې به تکرار او بیا ځلي نشر کوي. دا وعده ما سره شوې.